برابر چې دا کور دی ښه هغه لوګون چې ښکاري دا کته لالجي چې نوې بوړه جوړه کړ دا لاندې ده دا له پاسنۍ بوړه ده های های بیګمه سرکوزی راغلی دا د سرکوزو لار ده ده دا دا چاپونه چې کوم دي دا ټول دغه د سرکوزو دي ګوره اوسه دا دا شنه کته بیا زی هغه ځکه کته بیا زی دا ټول دغه سرکوزو لار ده دا د وسې مخله بیګم راغلی دا د ښکاری تاسو دا د قزې کې کته جو دغه شنه سی ده جو کته دي غلام خبیب کور خاطی زی لیونی دوزگر سمرا مزا در طول ملک سپین سپین دیم